السلام عليكم. السلام عليكم. خبر خو نه کنا خان دی وټونه ته ولار دی انتخابی نشان بوتل یا ستا بوتل بالکل بالکل پساس ترغو نو ستاس غریبانانو د خدمت د پار راو ته دی ستاس غریبانانو د حق د پار راو ته دی زمون غټول ټونه ولا خان زمون بس بوتل یا ستا بوتل یا ستا سید پوه شو سید خان سید خان سره تاریخ لړو لړو زور دی پورنا پاتې سید ان شاء الله تعالی بس تا کار وو شي خه خیر ان شاء الله تعالی پوه شي صحیح شو سید خان زمونږه ارتس پرمر سوځي درو پندرا دماغ کوم ان موږ راغلو خو تاسو مسله ده او پلار خو ما سره پړ نشته دي زس نشم کولای اکثر نه وخت کو وتا تاسو څنګه راتلې زمونږه ټول کلی خان تاسو له ټینه در کړو دا سو ټوټو مراته جوړ کړ ته دی وټ نه امبیل جوړ کا او پزانی واچو غریب ارد ہے تو بعد